subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. د خبر ایجنسی جمرود سیمه کې کوچ چتره وته چې پکې درې کسان مړو سلور جوبل شوي دي په خلباران لوجې مخې ته راغلي د خیبر پختونخوا پنجاب بیلو بیلو سیمو کې باران دی سرخار پېښور لاندې سیمو کې د باران اوبه کورونو ته ننوتي او بجلی نظام هم معطل شوی دی پېښور اولس ته نکاسیاب خراب نظام نه سر ټکوي تحریک انصاف بہار ملکی فنڈنگ اور عمران خان اہل کے سماعت نن یو ځل بیا سپریم کورٹ کی کی گئی د کیس سماعت پر جسٹس ثاقب نثار مشورے کی وی شہباز شریف اور خاقان عباسی دے مقابلے تزان تیار کری اس نمبر د زرداری دے زکا چزم جنگ شریف خاندان نہ بلکہ کرپشن خلاف تے د عمران خان پریڈ گراؤنڈ کے جلسے توینا خان سے بوائے چ پینما کیس ججانو جے آئی ٹی ممبران تا خراج تحسین اڑان دکھوں ویلی دے چھ قاملہ وداسی و نظام ورکوم چھ لمخے بے ہریو پاکستانی خوشحال جھونت کوی پاکستان کے بننوے اصلاحات راوستی شی وزیر اعظم نواز شریف شریک امیدوار پر نم صلاح لپار دا اپوزیشن پارٹو غنڈا نن کی گی دا غنڈا قومی اسمبلی کے مخالف ڈلو مشر سید خورشید شارا غختے رقم چ بہاغ چیمبر کی گی اجلاس کے بارہ تن کے بخلائے حملتا حتمی شکل ورکولی شی مسلم لیگ نون امیدوار شاہد حقان عباسی دا عوامی مسلم لیگ مشر شیخ رشید قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے کاغذوں اگستی شیخ رشید احمد حقان عباسی د نامزدگی خلاف سپیکر ته اعتراضات وړاندې کړي دي د دواړو امیدوارانو لخوا اتحادی پارٹو سره ملاقاتونو سلسله هم روانه خواجه سعد رفیق ویلي که چېرې صادق او امین ته ماشه ولګېده نو معامله به ډېر لرې پورې لاړ شي او دا چې د آئین نه آرټیکل دوه شپېتم درې شپېتم نه لرې کول د حکمران جماعت نه اهلي ده او صدر ولادیمیر پوتن د امریکې ونیم سوا نه سوا سفارتکارانو ته روس پرېښودو حکم کړی ویلي دي چې موجوده حالاتو کې د امریکې سر سفارتي تعلقات بحالېدل ګران دي بلیٹن آغاز بکو د ټول نمخه به خبره کو خیبر جنسه جمرود سیمه کې ریکارڈ چت پرې وته چې پکې درې کسان مړ شوي سلور جو بل شوي په خلباران لبجې مخه تر غلي جمرود لا تاسو معلومات تر کو چرته کې کور چت را پرې وته نتیجه کې درې کسان مړ شوي سلور کسان جو بل شوي هم دي کم چې فوري توګه باندې هسپتال تر سره بلی شوي مزید تفصيلات خلخ پل سینیئر همکار زاهد وزیر نا زاهد مزید سم معلومات لري بالکل صدف دا خیبر نسے جمرود سب تحصیل ملاگورو سیمو کے دا ملاگورو سیمو کے دا باران دلست دا یو کور چی دے دا غی دا کمری چتر پیرو چی دے پا دیکھ دری کسان مل شوی دے او سلور مسلمان چی دے دا روبر شوی دے مل شوی کسانو کے خزا خوان او دا غی لور شامل دا او چکم روبر کسان دے دا ہم دا دے مسلمانو چکم کسان دے ملبینا را وستری شوی دے او روبر کسان پا اولینی فرصت کے دا جمرود مرکاوټر سپتال تر رسول شي دغه وروسته دوی بیا د علاج لپاره چې دی په خبر ته منتقل کړي شوی دی دغه پیخه د باران د سره غریدا چې کله دغه پیخه وشو نه غیر وروسته خلکو خپل خپل لاندې او بیا وروسته پولیټیکل انتظامي چارواکي هم راغلل او وایي د مربینا د کسانو مړي مړه وویستل او کوم ژوبل کسانو هغه هسپتال ته منتقل کړل دا څه ویل کېږي چې د کور چې کوم چت دی دا کچو او د کټام کچو نو زکه باران تیز او د باران چې کمی ویره په چت باندې جمع شوی دغه درسه د غچت را پریودو په دې کې دغه مرګ جوړ دغه مخه شو مننه زاهد وزیر تفصيلات را پاره شہباز شریف او حقان عباسی دی مقابلے ته ځان تیار کړی اوس نمبر د سرداری دی زکه چې زمو جنگ د شریف خاندان نه بلکې کرپشن خلاف ته عمران خان پریډ گراؤنڈ کې جلسه ته وینا خان سے بوای چې د پینما کیس ججانو جے آئی ٹی ممبرانو ته خراج تحسین وړاندې کوم ویلې دي چې قامل یو داسې نظام ورکوم چې لمخې به هر یو پاکستانی خوشاله ژوند کوي پاکستان کې به نوې اصلاحات راوستي شي د
د نواز شریف نه هلې په خوشاله کې تحریک انصاف یوم تشکر اومنځلو. عمران خان وویل چې سپریم کورټ د زما خوبونو نوې پاکستان بنیاد کې خودلو. نواز شریف نه پس اوس آصف علي زرداری نمبر دی. د مولانا فضل الرحمن پسې به هم ځم. د اسلام آباد پریډ ګراوند کې یوم تشکر جلسې ته تحریک انصاف مشر عمران خان وویل چې کوم نوې پاکستان خوب چې ما لیدلې وو د هغه بنیاد سپریم کورټ کې خودلو. پیپلز پارټۍ او سیاسي کزن طاهر القادری بې شمول نورو سیاسي غړو ویلي وو چې عدالت ته مزه ججانو مونږ د سړکونو ته راوتو نه منکړو او عدالت ته یې راوغوښتو. عدالت کام ته یې امید ورکړی. د سپریم کورټ 15 ججانو او جی ای ټی ارکان ته خیراج تحسین وړاندې کوم. میں آج ساری پاکستانی قوم کی طرف سے میں وہ پانچ سپریم کورٹ کے ججز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں پانچ ججز کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور جو جے آئی ٹی کے ممبرز تھے، میں جے آئی ٹی کے ممبرز، میں آج آپ کو میں سلوٹ کرتا ہوں. خان صاحب اویل چی نون لیگ تا شباز شریف نا علاوہ دا وزیر اعظم لپارا بل امیدوار نا ملوی دو، دا جمہوریت نا بدشہت دی. شباز شریف او شاید خاقان عباسی زما مقابلے تا تیار شے. آصف علی زرداری او مولانا فضل الرحمن پسے با ہم زم. خاقان عباسی تمہیں بھی کہہ رہا ہوں، شباز شریف تمہیں بھی کہہ رہا ہوں، تیار ہو جاؤ ہمارا مقابلہ کرنے کے لیے، ہم آپ کے پیچھے آ رہے ہیں. اور میں آصف زرداری آپ کو بھی پیغام دے رہا ہوں کہ آصف زرداری اس کے بعد تمہاری باری. ہماری جنگ کوئی شریف خاندان کے خلاف نہیں تھی، کرپشن کے خلاف ہے. کرپشن کے خلاف انشاءاللہ ہم نکلیں گے. اور مجھے پتا ہے کہ پختونخوا کے اندر ایک نواز شریف کا ایک بہت بڑا ساتھی ہے. انشاءاللہ مولانا فضل الرحمان آپ کے پیچھے بھی آئیں گے. ہم وطن دے دو پختو دا پختنو سندر وایا وایا وایا. عمران خان جلسے تا نوے پاکستان میچ گٹلو خوشبری ورکڑا اوئے ویل چی اخیری گیند بندے با لوبا ختم ہوم. نوے پاکستان انڈر پاسز میٹرو بس سرانا بلکہ دا عدل او انصاف باندے مبنی اصولو سارا جوڑی گی. کزما دا منی ٹریل یوا خبرا عدالت کی دروغ ثابت شوا نو پخپلا با دا پرٹینا استفا ورکم. خان صاحب اویل چی اولس مسلو نا خبر یم، نوے پاکستان کے با اصلاحات روڑم، دسی نظام با جوڑوم چی ملک با غریب نہ ملوے گی، دلتا با زکات ورکولو والا وی او اخستلو والا با نوی. میرے نئے پاکستان میں ہم ایسی پالیسیز، ایسی اصلاحات لے کے آئیں گے کہ انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہمیں زکات دینے کو لوگ نہیں ملیں گے. ہم اپنے ملک سے باہر پیسہ بھیجیں گے غریب ملکوں کو زکات دینے کے لیے. نوے پاکستان کے بسوک ہم کرپشن نشی کولے، سوک با دا ٹیکس گلا نشی کولے، دا احتساب بایو مضبوط سسٹم راولم او دا عوام پیسے با قدر کولے شی. اگا مخی اویل چی پختونخوا کے یونیم لکا مشومان دا نجی ادارونا سرکاری سکولونو تراغلی لاور او پیخور گورنر ہاؤسو اس بادا پبلک ویلفر و دنو کے بدلوام. اگا دا آزاد کشمیر وزیراعظم راجہ فاروق حیدر پا بیان سخت ٹکونا وکڑو او اویل چی دس بیان ورکول دا شرم خبرہ دا او دا گا داری دا کشمیری اولس دی دا راجہ فاروق حیدر خلاف دا اگا کور مخی تا احتجاج وکڑی. میں آج آزاد کشمیر کے لوگوں آپ کو کہتا ہوں، اس کے گھر کے باہر نکلو، ڈیمونسٹریشن کرو، زندہ قوم بناؤ، اس کو بتاؤ کہ تم ہمارے پرائم منسٹر ہو سکتے ہو جو کہ کرپٹ آدمی کے پیچھے اتنی بڑی بات کر دو. عمران خان نے علاوہ شاہ محمود قریشی، جہانگیر ترین، اسد عمر، شیخ رشید بشمول وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک ہم جلسے تا ویناگانے وکڑے. دا پختونخوا وزیراعلیٰ پرویز خٹک اویل چی دا پاکستان عوام اوز ڈکوانو نا آزاد شوی لاہور کی دا ٹکنو لپارا تیاری وکڑے. شباز شریف بر دا ٹکنو گٹلو تپری ندو. لاہور والو، پنجاب کے لوگو، دوستو، تیار ہو جاؤ. شہباز شریف کو نیچے گرانا ہے، شہباز شریف کو الیکشن ہروانا ہے. میں خیبر پختونخوا کی طرف سے آپ سے مقابلہ کرنا چاہتا ہوں. دیوم تشکر پا مکا پریڈ گراؤنڈ تا خیبر پختونخوا او دا پنجاب مختلف و خارونو بشمبول نورو سیمونا خلق راغلی وو. جلسگا کے ہر طرف دا پارٹی جانڈی کاروی
خلکو پسندرو گډاګانی کولی زنانا کرکنانو هم په مخونو د پټې جنډې جوړې کړې وي. لیاقت علی خټک، خیبر نیوز، اسلام آباد. د ملک نوی وزیر اعظم به څوک وي؟ شاهد حقان عباسی، شیخ رشید احمد او سید خورشید شاه د وزیر اعظم لپاره کاغذات نامزدگی حاصل کړي. د وزیر اعظم څوکۍ لپاره د کاغذات نامزدگی حاصلولو حتمی تاریخ او ټایم ماسپخین درې بجې ختم شوی. د مسلم لیگ نون له طرف نه نامزد امیدوار شاهد خاقان عباسی د اسمبلی سیکریټریټ نه د وزیر اعظمۍ لپاره د نامزدگی کاغذ ترلاسه کړی. دغه رنګې د پاکستان تحریک انصاف له لوري نامزد کړی شوی. د آل پاکستان مسلم لیگ مشر شیخ رشید احمد هم کاغذاتی نامزدگی حاصل کړي. سرچینې وایي چې قومي اسمبلی کې د اپوزیشن ډلو مشر سید خورشید شاه هم د نامزدګۍ شپږ کاغذات د قومي اسمبلی سیکریټریټ نه حاصل کړي. د وزیر اعظمۍ امیدواران به سبالا یعنی د ګل په ورځ ماسپخین دوه بجې پورې د نامزدګۍ کاغذات جمع کوي او هم په دغه ورځ سپیکر قومي اسمبلی ایاز صادق به د دغې کاغذونو کره کتنه کوي. بله ورځ یعنی د نهی په ورځ چې د وړاندې نه د قومي اسمبلی اجلاس رابللی شوی کې به په باقاعده ډول د وزیر اعظم پاکستان انتخاب کولی شي. پاکستان تحریک انصاف خو د وزیر اعظم لپاره شیخ رشید احمد خپل امیدوار را مخته کړی. بلې شیخ رشید په اپوزیشن جماعتونو متفقه امیدوار وګرځوي د حوالی سر به اپوزیشن ډلو اجلاس کیږي. سیاسی حلقه وایي چې چیرمن تحریک انصاف عمران خان یو واری بیا تادی وکړه او ډیر په تادی کې د وزارت عظما لپاره د شیخ رشید په شکل کې خپل امیدوار را مخې ته کړو. د کاغذات نامزدګۍ جمع کولو په وخت د شیخ رشید وینا وه چې د عمران خان د باور د زړه نه قدر کوم، ولی که د اپوزیشن جماعتونو متفقه کوم امیدوار را مخې ته شي نو ډیره به ښه وي. بل طرف ته قومي اسمبلی کې د اپوزیشن ډلو مشر سید خورشید شاه د مخالفو ډلو د پارلماني مشرانو اجلاس سبالا په خپل چیمبر کې رابللی. په دې غرض چې ټول پارلماني مشران د حکومتي ډلې امیدوار شاهد خاقان عباسی په مقابله کې خپل متفقه کاندید وټاکي. سید خورشید شاه په دې لړ کې ټلیفوني رابطې هم تیزی کړي. د آفتاب احمد خان شیرپاو، امیر جماعت اسلامی سراج الحق، چودری شجاعت حسین او دغه رنګې د فاټا پارلیمانی مشر شاجی ګل اپریدی سره یې ټلیفوني خبرې کړي او په سبانی اجلاس کې یې ترې په ټاکلې شوې موضوع باندې رای اخستی. آیا شیخ رشید احمد به د اپوزیشن ډلو متفقه امیدوار وګرځي؟ پته به یې په سبانی اجلاس کې لګي. نامزد بوري وزیر اعظم شاهد حقان عباسی ویلي چې نواز شریف ایجنډا به مخ په وړاندې بوتللی شي چې څوک هم زما خلاف ریفرنس جمع کوي نو نه بلکې لست جمع کړي. داسې هم ویلي چې پارټۍ لیډر به د کابینې فیصلې کوي. نامزد وزیر اعظم ته مولانا فضل الرحمان، فاټا اراکین او مرتضی جتوئی هم د بوټ ورکولو یقین دهانی کړي. سرخار اسلام آباد کې نامزد عبوري وزیر اعظم د جمعیت علما اسلام امیر مولانا فضل الرحمان د فاټا اراکین او نیشنل پیپلز پارټي مشر مرتضی جتوئی سره جدا جدا ملاقاتونه کړي. ملاقات وروسته میډیا سره خبر پوست شاهد حقان عباسی ویلي چې مسلم لیگ نون طرف نه هغه وزیر اعظم نامزد شوی او نه اهله کېدو باوجود نواز شریف د پارټۍ لیډر دی. نامزد وزیر اعظم وویل چې جے یو آئی هم هغه وزیر اعظم نامزد کړی دی. مولانا فضل الرحمان به نور سیاسي جماعتونو سره رابطو کې هغوی مرسته کوي. هغه مخکې وویل چې عدالتي فیصلې باندې عمل درآمد شوی دی او هیچا د ریفرنس نه هغه نه یریږي. هغه څوک ریفرنس دایر کوي دایر دکړي. هغه دا هم ویلي چې تورونه لګوونکي د خپل ګریبان کې وګوري او اولس ته تیر سو کالو راهسې هغه منتخب کوي. په دې موخه مولانا فضل الرحمان وویل چې مونږ د یو کس نه بلکې ملک مفاد کې درخص پر کړی دی. دا چې شاهد حقان عباسی د هغه زوړ ملګری دی. ملاقاتونو دوران مولانا فضل الرحمان شاجی ګل مشرې کې فاټا وفد او نیشنل پیپلز پارټۍ مشر مرتضی جتوئی نامزد وزیر اعظم شاهد حقان عباسی ته وزیر اعظم انتخاب دوران ووټ ورکولو یقین دهانی ورکړی ده. د نوی وزیر اعظم ټاکنې لپاره مسلم لیگ نون او اپوزیشن ډلو خپلې هلې ځلې تیزې کړې دي. مسلم لیگ نون امیدوار شاهد حقان عباسی اتحادیانو سره ملاقاتونه کړي دي. اپوزیشن به هم نن خپلو کې صلاح مشورې کوي. تفصیل اخلو خپل همکار فیاض احمد ده. فیاض احمد، څه پوزیشن دی، څه لګي تاسو ته؟ صدف د نوي وزیر اعظم لپاره تیر ورځ هم په پارلمان کې ډېره ګرمه وه او نن به دا خپل حتی رسی. څنګه چې معلومه ده د نون لیگ ډلې شاهد حقان عباسی غوره کړی دی. تحریک انصاف شیخ رشید میدان ته راایسته دی
هو اپوزیشن لیدر خورشید شاه هم شپږ کاغذاتی نامزدگی حاصل کړي دي. تېره ورځ د دوو بجو پورې ټایم دی قومي اسمبلی سیکرټري سره به دا جمع کولی کېږي. څومره هم کاغذونه دي خو د هغې له وړاندې وخت کې به اپوزیشن لیدر خورشید شاه چې کوم کاغذاتی نامزدگی حاصل کړي دي شپږ، په هغې کې به کوشش کوي چې جوړ توړ وشي او یو داسې امیدوار رامخې ته شي چې په هغې باندې د اپوزیشن ډلو اعتماد وي د تحریک انصاف نه بغیر. تحریک انصاف چې شیخ رشید رامخته کړی دی نو هغه اوس دا نشي کوی چې هغه وروسته شي. فی الحال دا اطلاعات دي. صدف دواړو ډلو شاهد حاکان عباسی د نون لیگ لپاره کمپین جاری ساتلی دی. شیخ رشید هغه شان کمپین نه کوي خو اپوزیشن لیډر خورشید شاه چې کوم نن غونډه راغوښتې ده لس بجې به کېږي د هغه چمبر کې، په دې حواله به خبرې اترې کېږي. صدف د قومي اسمبلی سیکرټریټ چې کوم تازه معلومات دي د پارټي پوزیشن په حقله باندې د هغې تر مخه د نون لیګ او اتحادیانو اوټونو شمېره دا وښودلی کېږي 233. دغه شان د اپوزیشن ډلو ټول اوټونه 146 ښودلی کېږي. قومي اسمبلی کې چې کوم پوزیشن دی د ټولو ګوندونو هغه څه داسې دی. نون لیګ سره دا وخت 188، جمعیتي علما اسلام چې کومه اتحادي ده د نون لیګ هغې 14، پاکستان مسلم لیګ فنکشنل هم اتحادي ده د هغوی 15 دي، پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ 3، نیشنل پیپل پارټۍ 2 او دغه شان بلوچستان نیشنل پارټۍ 1 دی. دا خو د حکومت چې کوم اتحادیان دي نو کومګه دا وشمیرو آزاد شمیره هم پکې نه راځي. دا ټول 233 جوړیږي. اپوزیشن جماعتونو ته ګورو په هغې کې دا وخت قومي اسمبلی کې د پیپل پارټۍ 24، تحریک انصاف 33، متحده قومي مومنټ 24، جماعت اسلامي 4، مسلم لیگ کاپ 2، عوامي نیشنل پارټۍ 2 او قومي وطن پارټۍ شیرپاو 1 کوټ راځي. نو دغه شان ګورو 233 اوټونه چې کوم دی هغه به پاکستان مسلم لیگ ګوند د اتحادیانو په مرسته باندې په دې پوزیشن کې ده چې هغه د وزارت عظمی یعنی قائد ایوان لپاره حاصل کړي. صدف په کال 2014 کې چې کوم انتخابات وزارت عظمی لپاره شوي وو په هغې کې 244 مسلم لیگ ګوند اغېستي وو او وزیراعظم سابقه وزیراعظم نواز شریف هغه په 244 اوټونو هغه منتخب شوی او اوس به دا 233 وي. او په تیر الیکشن کې چې کوم دی د جاوید هاشمي 14 اوټونه اغېستي وو، د پیپل پارټۍ امین فهیم هغه 244 اوټونه اغېستي وو. مننه فیاض تفصیلاتو لپاره. پخوانی وزیر اعظم میاں نواز شریف وزیر اعظم هاوس خالی کړی او عملی سرال ودای ملاقاتونو وروسته مری ته تللی دی. د میاں نواز شریف رخصتېدو په وخت باندې ډېر جذباتي مناظر لیدل شوي دي. هغه سر د خپلې کورنۍ د نور غړو د وزیر اعظم هاوس عملی سرال ودای ملاقاتونو وروسته د مری په لور روان شوی دی. پخوانی وزیر اعظم سامان دوه ورځې وړاندې منتقل کړی شوی و. اوس په وزیر اعظم هاوس نه د نوي وزیر اعظم دپاره تیارولی شي. مسلم لیگ نون شاهد حاکان عباسی د 15 ورځو لپاره عبوري وزیر اعظم جوړولو فیصله شوې ده. هیله ده چې نهه ورځې پورې به نوی وزیر اعظم وټاکلی شي. څرګنده دي چې سپریم کورټ ته پانما لیګز کیس فیصله اورولو په وخت نواز شریف نا اهل ګرځولی چې وروسته یې هغه وزارت عظما دور ختم شوی او کابینه تحلیل شوې ده. سپریم کورٹ لخوا میاں نواز شریف ته وزارت عظما لپاره نه اهل ګرځېدو وروسته د حکمران ډلې مسلم لیگ نون پارلیماني پارټۍ شاهد حاکان عباسی عبوري وزیر اعظم ټاکلو فیصله کړې ده. شاهد حاکان عباسی د میاں نواز شریف د نااهلۍ وروسته د هغه کشر ورور او وزیر اعلی پنجاب میاں شهباز شریف د مستقبل وزیر اعظم جوړېدو پورې د عبوري مودې لپاره د ملک نوی وزیر اعظم ټاکلی شوی دی. شاهد حاکان عباسی په 20 دسمبر کال 1958 کې د مری سره تعلق لرونکي ایر کموډور ریټایر حاقان عباسی په کور کې زیږېدلی و. کال 88 کې د مری لارنس کالج نه د ابتدایي تعلیم وروسته هغه اعلی تعلیم لپاره امریکې ته لاړ او د لاس اینجلس کالیفورنیا یونیورسٹی نه یې الیکټریکل انجینئرنګ کې ډگری ترلاسه کړه. وروسته کال 85 کې شاهد حاقان عباسی د جارج واشنگټن یونیورسٹی نه په الیکټریکل انجینئرنګ کې د ماسټر ډگری هم ترلاسه کړه.
د شاید خاقان عباسی پلار خاقان عباسی د ضیاء الحق په نږدې ملګرو کې ګڼل کېدو. کال 1983 د پنډۍ اجړي کیمپ کې د خپل پلار خاقان عباسی د مرګ وروستو شاید خاقان عباسی د خپل سیاسي کیریر آغاز وکړ او په دغه کال د قومي اسمبلۍ په انتخاباتو کې کامیابي ترلاسه کړه. دې نه پس تر اوسه شاید خاقان عباسی ته شپږ ځله د قومي اسمبلۍ رکن جوړېدو اعزاز ترلاسه دی. د نواز شریف په دویم دورې حکومت کې شاید خاقان عباسی د قومي ایرلاین پی آی ای چیرمین په حیث ذمهواري ترسره کړه. ولې 12 اکتوبر 1999 د پوځي بغاوت وروستو جنرل پرویز مشرف د نواز شریف سره شاهد خاقان عباسی هم تیاره سازش کیس کې گرفتار کړو. اگر چې نواز شریف وروستو بیا د مشرف سره د یوې لورنامې لاندې سره د خپلې کورنۍ سعودي عرب ته په جلاوطنۍ مجبوره شو، نو خاقان عباسی 2 کاله جیل کې تیر کړل. د جیل نه خوشې کېدو وروستو شاید خاقان عباسی تر ډېره حده د سیاست نه لرې پاتې شو او خپله ټوله توجه یې خپلې نجی فضايي کپنۍ ایر بلو ته ورکړه، ځکه چې هغه د دغې کپنۍ بانی مشر و. کله چې نواز شریف ملک ته واپس راغی او د عملي سیاست آغاز یې وکړ، نو شاید خاقان عباسی یو وار بیا ملګرتیا وکړه. په درېیم ځل نواز شریف د وزیر اعظم منتخب کېدو وروستو شاید خاقان عباسی ته د پیټرولیم او قدرتي وسیلو وزارت وسپارلو. اگر چې خاقان عباسی ته ملک کې د توانایي بحران ختمولو اهمه ذمهواري سپارل شوې وه، ولې د نواز شریف کابینه کې همیشه هغه سیاسي مشاورت کې هم شریک کړل شوی دی او تر دې چې د عبوري وزیر اعظم لپاره شاید خاقان عباسی منتخب کړی شو. د روس صدر ولادی میر پوچن اعلان کړی چې ماسکو باندې امریکې نوې بندیز نه پس د امریکې سفارتي مشن زملي 255 سرکان تر ملک پرېښودلو حکم ورکړی شوی دی. خبري ادارې تر مخه روسي صدر امریکې عملې تعداد پخلی کولو سره ویل چې امریکې عمله د 1 ستمبر راهسې ملک نه وځي. 255 سرکان وتلو نه پس په ماسکو کې د امریکې عملې ارکانو شمېره 455 پاتې شي. دومره تعداد کې د روسي عمله د وخته واشنگټن کې تعینات تا. روسی صدر وویل چې امریکې سفارتخانه او قونصل خانو کې 1000 نه زیات کسانو کار کولو. 255 خلک ته د روس کې خپل سرګرمیانې لازمي پرېږدي. څرګنده دي چې 13 هفتې د امریکې ایوان نمایندګانو د صدر ډونلډ ټرمپ له خوا نیوکو کو باوجود د روس باندې نوې پابندو لګولو په حق کې ووټ ورکړی و. 13 دسمبر کې اوباما الیکشن کې هیکنګ په الزام کې 15 روسی سفارتکارو ته د ملک پرېښودو حکم ورکړی شوی او 2 روسی کمپاؤنډ یې هم بند کړی و. قومی وطن پارٹی ټولو وزیرانو استعفا ورکړی. مشر آفتاب شیرپو ویلي چې پاکستان تحریک انصاف او قومی وطن پارٹی لارې جدا شوې دي. په دې حقله رپورټ تیار کړی زموږ همکار رشید آفاق. د قومی وطن پارٹی مشر آفتاب احمد خان شیرپاو ویلی دی چې دوی د پی ٹی آئی سره په باقاعده توګه اګریمنټ کړی و چې هر مسله به په خپل منځ کې په مشورت سره ختمو. ولې اوس لکه د همیشه پی ٹی آئی په دوی الزامونه ولګول او اتحاد یې ختم کړو. اتحاد میں یہ ہوتا ہے کہ دونوں فریقین پہ مشکلات ہوتی ہیں، اتحاد چلانا آسان کام نہیں، دونوں سائڈ کو مشکلات ہوتی ہیں. ہمیں بھی اپنے ورکرز کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، ہمیں تو کچھ نہیں مل رہا، یہ وہ، یہ تو باتیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہم اپنے لوگوں کو سمجھاتے تھے یہ ان کا کام تھا. اگر ایسے کوئی بات تھی تو آ جاتے اور نمائندہ بیٹھ جاتے کہ بھئی یہ بات ہے اور ہم بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ ہم ایک دوسرے سے یہ اور نہیں چل سکتا، ہم بالکل کہہ دیتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے. پیخور کې د پریس کانفرنس په مهال آفتاب احمد خان شیرپاو وویل چې دوی همیشه د سپریم کورټ د ټولو فیصلو احترام کړی دی او د پاناما حواله سره هم دوی خپل موقف په پی ٹی آئی وضاحت کړی. هو، پی ٹی آئی همیشه د خپلو مفاداتو سیاست کړی دی او د دروغو الزامونه لګول د پی ٹی آئی کلچر جوړ شوی دی. دا وجه ده چې د قومي وطن پارټۍ ټولو وزیرانو استعفی ورکړی دي. د قومي وطن پارټۍ او د پی ٹی آئی لارې جدا شوی دي. هغوی دا هم وویل چې پی ٹی آئی دا تور هم په قومي وطن پارټۍ لګولی وو دوی د نواز شریف سره تماس نیولې دی. په دې الزام کې هیڅ صداقت نشته دی او بیا بل فرض کا قومي وطن پارټۍ د چا سره رابطې کوي هم نو. دوی پابند نه دي چې د پی ٹی آئی نه به اجازت اخلي. مشر شیرپاو وویل چې دوی په جمهوریت یقین لري او د جمهوري عمل د تسلسل د پاره یې همیشه قرباني ورکړې دي او په آینده کې به هم ورکوي. تا کیمرامین سردار علي یوسف زئی سره رشید افاق، خیبر.
پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ویل چی سپریم کورٹ فیصلے باندې نواز شریف نا اہل سربا جمہوریت یا پارلیمنٹ تا زیان نہ رسیگی لڑکانا کی یوی دستوریتا وینا پوخ پانی پیپلز پارٹی چیئرمین ویل چی زمگا پارٹی دا ٹولو یوشان احتساب واڑی و عدالتی فیصلے ٹولو تا تسلیم ول پکار دی بلاول بھٹو زرداری مخ کی ویل چی دا وقت ذاتی مفاد پزے قومی مفاد تا ترجیح ورکول پکار دی هغه زیاته کړه چې سندھ حکومت طرف نا صوبہ کې صحت معیاری سہولیات دستائنی بڑھ دی ریلوے پخوانے وزیر د مسلم لیگ نون ممبر قومی اسمبلی خواجہ سعد رفیق ویلی دی چې آئینه دوه شپې ته او درې شپې ته شیخ ایستل د دوی نالایقې ده او هغه وویل چې یو شریف روان دی بل را روان دی که چېرې دویم کور ته ولیږل شو نو بیا به دریم شریف راولو لاهور پریس کلب کې خبري غونډې ته وینا په مهال د ریلوے پخوانی وزیر خواجہ سعد رفیق وویل چې معزز عدالت د زوینا تنخواه نه اخیستلو په بنیاد باندې وزیر اعظم نااهله ګرځولې و د عدالت ګاډ فادر او مافیا ټکو په ذریعه منتخب وزیر اعظم توهین کړی دی خواجہ سعد رفیق وویل چې موږ ته معلومه وه چې حسین نواز عکس د جی آی ټی ذرایعه نه لیک شوی دی او د خبرې بوج هم حکومت باندې اچولی شو خواجہ سعد رفیق وویل چې کوم ثبوتونه جی آی ټی له ورکړی شوي دي هغوی هیڅ تپوس نه دی شوی خواجہ سعد رفیق زیاته کړه چې دنیا حیرانه ده چې وزیر اعظم به څه خبره باندې نااهله شوی دی ولې چا چې مارشل لا لګولی هغه صادق و امین او سعد رفیق وویل چې آرټیکل دوه شپېته او درې شپېته د آئین نه ایستل د دوی نالایقي وه ولې که صادق و امین لوبه شروع شوه نو یو به هم پاتې نه شي هغه وویل چې تنخوا اخلو نو مصیبت او که نه اخلو نو بیا هم مصیبت ول د عمران خان ټول تورونه بې بنیاد او دروغ دي دا اوتر دے دما مهم خبرونه د نورو خبرونو اپډیټس لپاره تاسو کتئ شیخ خیبر نیوز ڈاٹ ٹی وی د الله پامان